اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واتخذ قوم موسیٰ من بعده من حلیهم عجلا جسدا له خوار أَلَمْ يَرَوْا أَنَّهُ لَا يُكَلِّمُهُمْ وَلَا يَهْدِيهِمْ قَالُوا لَئِن لَّمْ يَرْحَمْنَا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائص ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون صدق الله مولانا العظيم. دے موسى علیہ السلام قوم چه څنګه ها فرعون غرق شو او دای پوره شول بیا د خبره پرین ها تیرا سو یدو چې په داس خلق ورغلل چې وی د غو عبادتی نه کړل د موسی علیه السلام ته وویل چې ته میشته داس خدای جوړ کا پابو نه دی موسی علیه السلام نو سپک کړل چې تاسو جاهلون یی نو دا د دی په ذهن کې خو هغه د فرعون د قوم چې په کې ماحول کې ستروي آثار و موسی علیه السلام د دی نه د تګ په وخت کښې اول سر کې د یوې میاشتې چې زه په دا نه پسر دریمه بیا په کوهی تور باندې لس شپې د چلې ولې پسې زیوتای شوې دلې دا بې صبري شري کړه چې دا یې نه موسی علیه السلام خو چا کې میشته ټیم مقرر کړی و نه روغه یا دو دادو په غرینه کې ګرځي په غرینه کې خدای غوړي نعوذ بالله په دی کې یو و سامري نومې ده سام د مشرتوب انداز یې هم و خنداني غوندې سړی هم و په خلکې اثر و د هغه بنی اسرائیل چې کله د مصر نه هجرتی کر او ندل اخوا اچانک کیسه وه هغه د بنی اسرائیل ښځونې د فرعون د قوم نه څه ورو وي خوښي وي ګاڼې دا شیې نه ځنې وخستې وي وقتی طور باندې داس خو نه وي خبر چې اچانک نشته حکم شي چې بس هجرت کوي په شپه شپه هغه د فرعون د قوم هغه د زارې سره زار سپین زار دا ګاڼې دا د دی سره وي چې کله دی پوره شول فرعون غرق شه بیا دا لکه د یوه کافر قوم نه چې سړي ته کې مول دولت څه شی پوتې شي په لوس کې د خطا غنیمت ویې شي تیر امتینه ته غنیمت استعمالول خپل خوړل دا رو نوي دا خو د نبی علیه السلام امت دی پوره د خدای دا خصوصي یو شګړه ده بیا دا کیسه شوه چې دا ګاڼې دي دا څه شی دي لحاظه قوم خو غرق شه میشته روونه دي د دغ سامري په دی کې دا وچلوله چې دا غونډې ولر جمع کوي توستا دا چاته استعمال جایز نه دی ای جمع کړلې بیا د ده دا د شکلې یا د قسم قسم شیې نه جوړول دا هنر د زده و د زرګرونې غوندې آی ولې کړل د هغې نه یې یو نخسي شکل جوړ که دا هغه اخسي لیا د هغې زرې سره دا خوره میلاو کړه چې کله لکه مو چې درته ویلي وي چې جبرائیل امین چا په کیمه اوسپه باندې سور و چا فرعون اوس په سر ګډ شه چې پورې جبرائیل امین د سړي په شکل کې دا اوسپار پورې شوه د دغه سامري دغه ورپکر شه چې د دغې اوسپې په کیم جوی باندې کڼوا شوه وچې شګې ووي
خو چې هغه پشاوی چګاوله کڼواوی چګاوله پالوندو شین بیټای په مخر شوی و. یې ده ور پکړ سه چې دا خو څه یو حکمت ته یوه کیسه ده. آ خوره یې ورسره اوخستې وه، نو آ خوره یې لیا د دغې خسي دا زار چې دا جوړوه یې ولې کولې په دا زار کې ګډه کړې وه، لیا یې اننه ویر اچولې وه. خو د هغې یوه نتیجه دا وه چې دا خسه یو د غو غوندې د خسۍ غوندې وې او زینه کړل. دا ساوزو نه وه چې پاک شو خبره وه، لیو کیسه وه، خو لکه عام چې غو لخسي بوري چې کیمه نړېږي په دغه لمبرو ده هغه اوزینه کړل، او دا د ځان ویولي غوندې اثراتو وي پکښې، لیا ټوپینه لیا څه شی، خو د هغه اوزینه او زمیر وتل. ده ورته وویل چې دا یې نه دام خدای دی او دا وینه یې داسې کیسه ده ستي په دا باندې د خدای عالم په زرینه عالم د دغې تای سجدې لګولې دا عبادت یې شریک هارون علیه السلام د دغې مخالفت وکړ د موسی علیه السلام ورور دی یې پوی کړل چې دا څرنګه خدای جوړېږي چې دا خو د انسان مرتبه ته نه دی رسېدلی. خو آدم را پیور گرم سوالا ده شیطون اولا کسا هوی چه ستی ده دغه نه هزن هارون علیه السلام ودر شا چه که زه خم خواب دان از یوتای زور لیچه شای کور سرا جنگ جگره و جوڑه شی مو پکش مرکو او ور سرا دولتا خوندو. صورت تاها که ده دغه لیا هم مختا تفصیل اردریمی ده دغه کسی چه بیا یې دوام سوچ دا وه چې که زه دا وکړه چې دا کوم خلک عبادت د دغې شریک دا دونې پرېږدي چې دا د مو خبره مني دا په څټ ځنې لوړ شي ځنې وشي شي. خو بیا کېدای شي چې موسی علیه السلام ووایي چې کم از کم دا یو قوم د بني اسرائیل چې مو په یوه اتحاد کې سوتلی وي یو اتفاق کې وي دا کېدې داسې چکړولی روس چې وسو بیا بل ورېدی زه څرنګې سره سموه. خو به هر حال اخبرې به وسی شوه موسی علیه السلام ته پروردګار عالم کوهی تور په هغه خبرې کړلې په دوران کې دا ورته کړې وه خدای پاک چې د تو د ورستې قوم هغه ګمراه شه او هغې شرک شریک د خسي عبادتي نه یې شریک کړل. موسی علیه السلام خو له دغه ځوی نه بالکل هم ډېر سخت په غوسه وه. او بیا موسی علیه السلام هغه طبیعت مزاج یې هم داسې د جوش ول جلالي غوندې مزاج و طبیعت یې وه چې کله روغی او دا کیفیت یې ولیده نو په ټولې نه اول یې هغه خپله غوسه دمرستې غوسه ورغلې وه. ځنې سړي ته خو په اسې نکه خبره باندې په خپل ځوني خبره باندې داسې غوسه ویردریمي نن سبا توس لیدلی دو چې وریڼه ها نور خو څه کېدې وریڼه په منځ کې ډېره ګیلاته کیسه سیخه شي. خو د خدای د دوستونې غوسه د ځون په کیسه د ځون په سید ځون باندې نه وي، خو چې کله د پروردګار عالم د قانون سخت نافرمانی سخت جرم ووینی بیا آبوند داسې غوسه ویردریمي لکه د امیشتوس د دنیوي کیسې باندې چې وي. به هر حال موسی علیه السلام چې کوم تورات په کومې تختې باندې لیکلی شوی و خدای ورکړی و په ډېره تیزي کې یې هغه هم داسې کښې شوې چې لکه یو سړی چې ډېر یو لبغړی غوندې غاوي چې لکه په ظاهر کې د هغې تختې هم څوک دا هم وایي چې ځنې پکښې موتې هشوې دغسې هغه اول هغه په غوسه په خپل ورور هارون علیه السلام باندې اخته یې لوس ور وچول څڼ یې ته لوس ور وچو ږیره ته هم او ورته ویې ویل چې دغه تو بیا دا څه وکړل. ده ورته وویل په ډېره نرمه الفاظ باندې چې ای د مو د مور زمنه مې
په منځ کې ویریه دا کړه چې دا وساوی کندې سړه شي. موسی علیه السلام خیال دا و چې دمره یوه لویه غټه ګمراهي چې د خدای سره شریک جوړول و بد ته سجده لګول. په دا کې هارون علیه السلام خامخا سستیاوې کړې وي، لیوې غفلت کړی وي، لیوې نرمي کړې وي. او دوامه دا چې کله څوک غلط کور وکړو د هغې غلط کور کې سړي خیال دا وي چې موږ یا ورور هم پکې شامل دی، نو په بل نه اول خپل زوی ورور ته سخته خبره کو چې انور داس نه ویایي چې دای نه د خپل زوی ورور ته څه نه ویایي، او میږ ته یې دمره سخته خبره وکړه. لیپه دا کې دا هم د خدای حکمت چې ټول قوم ته دا معلومه شي چې یاره دا خو دمره عظیم جرم دی چې د دغه جرم په وجه باندې هارون علیه السلام خپل ورور او خلی ورور نه چې پیغمبر ها دی، او بیا په عمر کې ها هارون علیه السلام په موسی علیه السلام نه ستر و درې کوله مشر ورور یې و، اگر که د پیغمبرۍ په منصب په دا مرتبه کې موسی علیه السلام هغه اصلی پیغمبری یا مرتبه د دوا، هارون علیه السلام د پیغمبرۍ د پوره موسی علیه السلام سول کړی و چې خدای دا د موسره پیغمبر کا چې موسره او په دا سلسله کې ملاتړ کو، یو قسم لکه معاون اومی وي، اسسټنټ اومی وي. نور عهده انتظامی انداز کې د موسی علیه السلام لویه وه په دا مختلف وجوهات کې، خو غوصه په ده باندې دمره غالبه وه. خیال یې دا راغلی و چې په دا کښې تونه څه غفلت شوی دی په دا فریضه ادا کول کې، ځکه موسی علیه السلام دا داسې کیسه وکړه، دا خبره راغونده. پروردیګار عالم فرمی واتخذا، بیا نیولی و قوم موسی، قوم د موسی علیه السلام جوړ کړی و څه شی من بعده، پس د تګ د موسی علیه السلام نه من حلیهم، هغه د هغې ګڼې د دی نه چې هغه ګڼې وې ورسره د قوم د فرعون، د هغې نه یې جوړ کړی و څه شی عجلن خسای، جسدن چې ژوندی خسای نه و لکه دا د غو غوندې چې ځنه وزېږي، جسدن یوه جوسه وه، یوه باډۍ وه د خسي مړه، خو دمره فرق و لهو خوار چې د ده خسي و د غو غوندې اوزینه کړل نړېدو. د جبرائیل علیه السلام د اوس د منډې هغه اثرات وي، د دغې نه دی بیا خدای جوړ که دا ته عبادتی نه شری کړل. خدای پاک دا د دی بیوکوفتوب دا د دی حماقت کمکلتوب وښایي. علم یارو، آیا دی دمره نه کتل انهو چې دا خسای لا یکلمهم، نه د دی سره خبرې کړی شي، خالی د خسای غوندې اوز د بوري غوندې اوز نړیږي، نه خبره د انسان غوندې کړی شي چې دی ته یوه د فایدې خبره وکړو. ولا یهدیهم، او نشي سیخولی دی سبیلا هغه د نفع د ګټې په لار، د دنیو نفع ګټه لیا د اخرت نفع ګټه دا هدایت ه نشي ورته کړی. داسې د یو کمکلتوب شریک خپل جوړ که، اتخذوه دا خسای دی په خدای ولی سره ونیو د دغه عباداتي شریک، وکانو اووی دی ظالمین ډیر ظلم کوونکي. شرک، ان الشرک لظلم عظیم، خدای پاک وایي چې په ټول ظلمینه کې لوی ظلم شرک دی. نو چې د خدای سره شریک جوړ کې، دی د خدای سره شریک جوړ که، خو هغه انسان دی که یوه انسان عبادتی کړی، خو سړي ویلی وي چې انسان دی په دی نه او په دغه کې کمالات وي، د خدای په کار کا کړې د خسي عبادت شریک. په دغې لمبر نن هدا مشرکون دستی چې څوک د ستوریې، څوک د لرګي نه بت جوړ کو، یو څوک د
چشینا چلور کشلائی کونائی یونان دیرا جیبا شای ووینی بیا دی پا مقصدی چندی پا مزکاور تا سیلاوی دی خوتا پریش دا دا دی میجول چه دا میجدون مومنون مسلمون بیولی دا کورتا پاکستان چه وکسی لیا دلتا پا اوال وقت که دی چلی دلی وای چه چیری زیورات وی جاخ پا وشی چه باز دا دستای نور دی وریا ناو پا چالوار بیولی بیولی دی زوناور گونده پا خاپیولی وی راون وی و بیا ورتا سجده ورتا لگاوا دا کا حالانکه دی خدای عبادت تا چه خدای دی پا خاپیولی نویر دریمی چوک دی خدای دلبار تا اگر که پا خاپیولی تاگ ندای سایی زکا چه ده انسان اخپل انسانی ذات کرامت آ خدای بحال سوتی خو دا پا دغلان برد ده عقل نا خلوص انسان ده زون نا دست شای جور کو چه پا زوناور نایی ها ده لون ده وگانی نور دا ده دا شیری کلا پروردگار عالم فرمیی چه ده دا غا ده غا غول عبادتی نا شیری کلا ولما سقط في ايديهم دا دي عربي پترس کی چې یو سړی یو داس کور وکړو چې ورسته دا ومني چې دا خو مې غلط کور وکړ پابوندې پشیمون هشي د هغې د پوره داسې الفاظ استعمالیږي ولما سقط في ايديهم هر کله چې دی په دا خپل عمل په دا خپل کور بوندې پشیمون شول ورعاو او دابونده دی سار خلوص انهم چه دی قد دولو دی گمراه شوی دی دا چکلا موسیٰ علیه السلام روغای او دی تیا کسی چک چیٹولی پا دا خپلا غلطیا بونده دی دیر سار خلوص قالو بیدی داویل لئلم یرحمنا کچیری پا میش بونده رحم نوکو ربونا دی میش رب و یغفر لنا او کچر بخشنا نو کو مشتا دی مش خدای لنکونن خمخا بیا یمیج من الخاسرین هغا خال چه هغا پا تبایی که بربود اچه دلی دی بیا مش پا خسارا و پا بربودی که اوچه دلی دا خلاصا خو بیان شو ویسا تفصیل خدای بیانوی ولما رجع موسی هر کلا چه و پس رو گرزده ده کوهی تور نه و دیتا موسی علیه السلام رو گرزده الى قومهی و اخپل قوم تا و پدر تک که ها دای پا غصا و زکا چه خدای خدای خبر کرده و ورتا روغای پا دست حال که غضبانا چه دای دیر پا غصا و اسفا او دای دیر افسوس کوین کهو چه چرنگر رسیده قال ورطوی ویل بئس ما خلفتمونی دیر بد نایب ولی توس وکدمو مو توس پریشی وی چه دا مو چه درطویلی دی دا که زلج وقت توس ندریم بیا هارون علیه السلام تخوی خصوصا ویلی وی چه تا دمو خلیفه و نایب یه دمو ده طرف نپا ده قوم بی اساما ده خیال داون چه دهان ده خپلا غاکش سعی اغا نیابت لیا دمو اغا زموری می چویر پا اجا کری و آیه سعی نکره دا بی اساما دیر بد دای ندای هاگ ندای شا آکور خلاف تومونی چه داتوس ادمو نای بون پد جور شوی وای مده زون خلیف گون جور کری وای من بعدی پس دمو نا چه زورت لای و ده توس پا زمامه دا کور آرا و لای و ام دغزی تا کسا در زخار و واتلا ورا سدلا چه لش گونا خود سکی سیخ کفرم وکا سیتا سجده و خدای گانل دا مرتد دای دا اسلام نووزی دا وجه چه یارا توسه تا نو وقت شوی نو وقت شوال چه شایدی لاس ریزی زیوتای تیر شوی اعجل توم ایا بیراوا شوا پا توس بونده امرا رب بکوم اغا حکم ده رب ده توسه در بونده ویر وجداش و کسا چه خدای ویلی وی چه زد توستا کتوب در کوا هدایت در کوا زی غشتای و پدا که
د میاشتې په ځوی بوندې څلوېښت شپې شوې توس دا مرادا د خدای په کیسه کښې بېړواندي شوی چې بیا مو خپل خدای درته جوړ کړ. وألقى الألواح او وچولې هغه تختې اچولې په حقیقت کې نه وې خو چونکې د خدای کتوب و لکه مشتوس د پوره قرآن شریف دا چې کله ها ژدې خو په سوکا په عزت په آرام وېژدې دا یې دمره په غوسه کې خپل ورور ته ویر بېړواندی و چې لکه چا سره د شاخې لبیلې په غږ کښې نن د چا نه قرآن شریف وي ژدې خو دا ژولې داسې په تېزي وکړو چې لکه چې وچوې نور دا هغه تختې داسې په تېزي کښې شوې چې ځنې پکښې موتې شوې هغه تېزي ته خدای پاک د اچولې ول الفاظ استعمال کړل. وألقى الألواح او وغورځولې وچولې موسی علیه السلام هغه د تورات تختې او بیا فورا واخذا او ونیو براس اخیه په څڼیې د خپل ورور په څڼیې ونیو ور مختر درمی په ژیره باندې ها ونیو یا جروه څکوی الیه و خپل ځون ته لکه څوک چې داس په څڼیې وه ورته غوسه شي وړکی څوک کام وینڅي بیا یې داس درپسې راوونکي درپسې بیا یې هارون علیه السلام هغه د ده د پپیشه چې چلو ده ته غوسه ورغله قال ابن ام ورته وویل هارون علیه السلام چې زمنه د مو د مور موسی علیه السلام هارون علیه السلام د یوه پلور د یوه مور زمن وي خو په دغه منځ کې دا مور چونکې لیا هم ډېر خوږ غوندې شی دی ه د مور وله کیسه ور مخته کړه چې هغه سړی چې زه تو دوه سره د یوې مور زمن یي ای د مور را ان القوم بشکه د دغه قوم نه دغې بني اسرائیلي استضعفونی زه یې بې وسه کړل خپل واز نصیحت کوشش هر شی مې په وکړه به وسولی خو څه کې وکادو او نژدې وي دی یقتلوننی چې زه یې قتل کول ه بني اسرائیلو خو ډېر پیغمبرون شهیدون کړي دي چې دی د رای خلاف وې خبره کړه نن ه څور عالمون دغه د نبی علیه السلام مسلمون امت کلمې ویینکی امت چې ده د طبیعت د ده د عمل خلاف فتوا وکړو بیا په مخ ستی وژنه دنیا کې اختلافات دي د څلور مذهبي نه دي یو وایي چې دا په غل د امو لاسي خادو بل وایي چې د امو لاسي خادو دغه اختلاف خو دا مطلب نه دی چې بیا د تو د رایه څوک خلاف وي د تو د عمل خلاف خبره وکړو بیا ته ستې هغه چې پې پوهېږې چې مسلمان دی کلمې ویینکی دی بلکې خالي مسلمان ولی خو نه چورا لوی لوی عالمون شهیدون شول د کراچۍ نه پر وخله و دا وزیرستان ته پر رسېدلي چې نامینه یې وشایي یو یو سړی داس چې د غوندې عالم بیا چې جوړېږي وخت و پکښې لګېږي دا یې شهیدون اخر د خدای بنی دمه چلو تو ته چا وویل چې دا وکړه مسله مې درته وکړه نه خو نه لیونه یې نه دې په دماغ کې فرق راغلی دی لږ خو د خپلې عقل نه کور وخله یوه خبره دو ته وایې چې دا کور چې ځکه دا صعوب دی بل درته وویل چې نه چې دا ته کې دا ګناه دی بس بیا ستې مړه وه چلو ورته یې چې ته وې ګناه بولې خو یې موږ چې څوره د دین علم دی د دین معلومات دي د عالمونې نه مې پوښتنه کړې دو دی ورته وایي چې دا ته کې دا صعوب دی چلو ته صعوب نه بولې ما یې بوله دغې خو دا نه چې بیا په مخ نور ځکه زه درته وایم چې ځینې خلک وایي چې پښتین د بني اسرائیل سره یې دا نصب لګېږي نور د بني اسرائیل دا حال و هارون علیه السلام ورته وویل چې ته خو وایې زه مې دمره د دی مخالفت وکړ کادو چې قریب وي دی یقتلوننی چې زه یې ستې قتل کول هم ځکه ځینې غلی شول فلا تشمت بی الاعداء ته ما خوشولوه په مو باندې دا د مو میژ دشمن چې ته مو ته
ار وکاری دی او داسې د مساره داسې عمل کی چې په ظاهر کې د قوم په مخ کې نور دغه نور فائدہ نشته خو جدا کی مخالف دی د اولیا ها زرینا ډیر خوشول شي چې شادو چې حکیم پیغمبرون دی میش دی خپل مساره راټ کړ په خپل کور کې دا د موسی علی سلام په دا یوه خبره کې چې خدای بیانوي د نبی علیه السلام امت ته عظیم علمینه دي. ګوره انسانون وي د انسانونه د ورینه په منځ کې اختلاف په وخت سر کې د آدم علیه السلام د یوه مور د یوه پلور زامن قابیل حبیل په منځ کې اختلاف روغی. دا اختلافات تر قیامته پورې د ورینه په منځ کې درېمي، د پلور د زوی په منځ کې درېمي، د ښځې د مېړه په منځ کې درېمي، د تربرې په منځ کښې درېمي. بیا چې یو غوسه شه ابل ده بیا د اوسلې نه کور وخلي. موسی علیه السلام یوه غلط فهمي ورته لګېدلې وه د خدای د دین د خدای د توحید د پوره بې اختیاره غوسه ورغلله. نور که هارون علیه السلام هغه د غوسې وله خبره کړې وای خو په غیځو کښې بیا ډېره خروپېدله. کېدای شي چې قوم وه څوک د هارون علیه السلام په لورې ولوړ وای، څوک د موسی علیه السلام په لورې پساد جوړ وه. ده برداشت وکړه او په ډېر خوږه په نرم الفاظ یې موسی علیه السلام ته مور وله وسیطه یو قسم ور مخته کړه چې ته دا غامکه وجه دا وده. بلا موسی علیه هارون علیه السلام ورته وویل چې د دغه دشمنونو د دغه غونډ قوم په مخ کې د موسره داستې وکړل، دا نور خلک ډېر باندې خوښ ول که دا نن سبو د میش په خلک کې خاص کر په دا اوس نوې زمانه کې دا نوی ژڼی که ښځې دي جنکۍ دي که وړکې دي، دا چې کله یو غلط کور وکړو نور یې ته د غلط بلکې تر پوی خلکې پورې د خلکې په مخ کې هغه د ده غلطیا باندې د تا څه په سپک یې کې بس په مخ ستي داسې وي چې ته وایې چې مړ دی که څوک ورته ووي نه سړی دی په مخ بیا دا وي چې دمره خلکې په مخ کې زه سپک کړه خو په کور کې دی یا په ګوښې ځوی کښې دی موته ویلي وایي چې دا دا د یوه تکبر علامه وي چې په سړي سړی د خپل ځون دمره ستر بولي دمره متکبر یې بولي چې د خلکې په مخ کې دی د مو په شان کې پرکولی روست. او سړی چې کله کله د خلکې په مخ کې چې خپل زیای خپل شاګرد خپل ورور سپک کې مطلب دې دغه وي چې دا غلطیا خو د غونډ خلکو چې دا نور ها پېښه شي چې بل څوک په دغه لمبر نه کړو پاکې ډېر حکمتي نه وي لکه موسی علیه السلام ګوښولی شه خو نه هارون علیه السلام داسې ورته وویل چې ګوښه یې دی چې څرته ویلي وای خو خالي یې دمره ورته وویل چې نور هېڅ شی نه دي دا دشمن ورباندې خوښول شي. ورته ویې ویل چې ته په مو باندې ما خوښوله وه دا دشمن ولا تجعلني او ته ما شمېروه ما ګډوه مو مع القوم الظالمین د دغه ظالم مشرک خلکې سره زه په دا کې بالکل نه یم. موسی علیه السلام په خبره سر خلوص شه. موسی علیه السلام په طبیعت کې دا د جوش ول شای په پیغمبرون کې دی د داسې جلالي مزاج ول دی د جوش ول د حق خبرې په مقابله کې په یوه موقع باندې هغه بني اسرائیل د فرعون قوم چې دای ډېر سخت ستړی که ډېرې معجزې لکه چې تیرې سولې دوی لیدې بیا یې ه نه منل په یوه موقع د ده د و د فرعون د قوم په موقع په غږ شې خدای نقل کوي چې وی ویل موسی علیه السلام اللهم اشدد علی قلوبهم ای خدایه دا زړینه یې دا سخت کوڼی کې فلا یؤمنو چې ایمان خورو نوري
حتی یرو العذاب العلیم چا دردناک عذاب ووینی زی دام راستڑای کرو پا کولینا کولینا کویسی ایمان روار بیا دیغ عذاب نا خلوش ول چه خدای دا زرین ای دا سخت کی چه ایمان خورو نوری ادغه ترزنایی تو سمالی ماوی چه دی جلالی مزاج سرائی دی بیا حدیث شریف کردریمی صحیح حدیث کردریمی چکلا اسرائیل علیہ السلام دتا روغای ورتاوی ویل دی ساری پا شکل کی ورتاوی ویل پیزاندالای خواه ووی پوزانده ورتاوی ویل چه څنګر غلای هغه ورته وویل چې تو روح قبض کوه د دغه چکی سره موسی علیه سلام دغسې بې اختیاره څپړې یې ورخلوصه کړله اسرائیل علیه سلام یې په مخ وویو د هغې والې سره یې هغه یوه سترګه اسې بهار ووته د سړي په شکل کې رغلی و نور چې د سړي په شکل کې رغلی و لکه په سړي چې یو تکلیف له څه شی اثر کوده د په باډۍ په غیلمبر شه د خدای دلبار ته اسرائیل علیه السلام وپاس شه ورته وویل زه خو د داستا ورلژلی وم چې خو دا هم را دا کیسه بده په ولګېده خدای پاک ورته وویل چې ته ورشه مسلوم پې ویایا ورته چې کده یې عمر غوړي د په کور کې غودو د هغې په شمځۍ دا لوس کښیږدي چې د ده په لوس لوندې څوره ویښته روغلل د هر ویښته په سار باندې یو کول زه عمر ورکړه بیا ورته روغای سلوم یې د خدای پې وویه بیا دا خبره ورته وکړه موسی علیه السلام بیا ورته وویل چې ښه دا کولینا چې تیر شي بیا ورته وویل چې مرګ خو وي ورته وویل چې بس بیا ټیک تو اوس مې روح قبض کا خو اول خبره دې داس بې ځایه وکړه نور داسې د جلالي مزاج سړی دی بلکې د فرعون یو سړی د ده د هجرت نه مخته چې دا یوه مدین ته ته بهر دی وتلی و د فرعون په کور کې خو دای راته و ستر شوی و په دغه وخت کې لیه نبوت نه و ورته میلاو د ده د قوم یو سړی دی بل د فرعون د قوم سړی دی هغه څه زور ظلم پې که مزدیرای پې کړه او ده چې موسی علیه السلام ولیده دغسې و موسی علیه السلام ته سیرې فریاد وکړل چې زه خو د دغه سړي تباه کړم موسی علیه السلام پسې روغای هغه د فرعون قوم ول سړی هغه ته یې څاپړې ورخلوصه کړله چې مځکه ته راسېده بیا د سه عبود نه وبخشي خو داسې ټیم و چې چا ونه لیده بله ورځ بیا موسی علیه السلام دغسې روتلی دی دغه سړی دی بیا دا یې د قوم ول چیرې بله څوک د فرعون د قوم سړی دی دی خو د غلامونو غوندې یې وخت تیروه انساني غای نه ورکوه یغه بیا سیرا ورته وکړه چې موسی زه خو د دغه سړي غا کړم موسی علیه السلام ته خو غوسه ورغلله په غوسه کښې دغسې ورغونسه هغه د فرعون د قوم ولته یې بیا څپړ ورکوله دا د ده د خپل قوم ول وډور شه چې یاره دا خو نن چې داسې نه وي چې مو نه ووایي مو کژاکو دغسې یې دغ بې بخته سیرې وکړې چې د خدای د پوره چې داسې خو مو مړ نه کې لکه اپارین سړی دی چې مړ که دا ټکای خو هر چا ولوېده چې دا خو اپارین ده مړ کړی وه ځکه پښتو کې نقل دی چې الیوانی نه چې څو لرې لرې ګرځې هم هغه خپله خبره نور کیسه مې د موسی علیه السلام د طبیعت درته کړه چې داسې جلالي مزاج ول سړی و بیا د کله یې د شرک ولیده د خدای سره د سی جوړول شریک جوړول ځکه بالکل دی په هغه غوسه کې یو قسم بې اختیاره شه پروردیګار عالم فرمی چې کله هغه د موسی علیه السلام دا د هارون علیه السلام په بېګونه ولي بوندې سار خلوص شه قاله بیا موسی علیه السلام سول وکه ویې ویل رب اغفر لی ای پروردیګاره مته هم بخښنه وکې که په دا بې اختیاره غوسه کښې د مود نه څه غاز شوي دي ته مو هم معاف کې ولې اخي او دا د مو ورور ته هم بخښنه وکې که په
لږ د دنه کمزوري له غفلت شوی وي. وادخلنا او داخل کې موږ دوه سره فی رحمتک د تو په رحمت کې وانت او ته ای پروردګارا ارحم الراحمین ډېر زیوت رحم کوین کای پهار رحم کوین کینا نه دې مور په اولاد دمر رحم ستا نه دې زوی په پلور نه دې پلور په زوین اچا دمر رحم په چا نشتا لکه تو چې په هغه خپل بند ګون بندې رحم دی پروردگار عالم دا خبره خو بنی اسرائیل ولی دا چې دا خو جرم دی خو سام جرم شوی دی پروردگار عالم بیا فرمی ان الذین اتخذوا العجل یقینا هغه خالق چې په خدای سره یې نیولی دی خسای سینالوهم زر دی چې ور ورسیږي و دی ته غضب من ربهم قهر غضب د طرفه د رب د دی نه و ذلتون اوس پکولی فی الحیات الدنیا دا د دنیا په ژوند کښې و دی سزاوار شي هغه سزا لکه مخته سوره بقره کې هغه تیره شوې دو دا کیسه چې پروردګار عالم دی چې دا چا عبادتي نه کړې وي په دا کې اکثار په د خپل عمل باندې پشیمون شول او وی ویل چې موسی علیه السلام میږ اوس دې خلوص ولي ځکه چې مرتد شوي خو وي د میږ د پوره د خلوص ولي ولا چې څه ذریعه وي څه د شریعت حکم وي میږ امني خو چې د قیامت د عذاب نه بد شي سامري له ځنې دغه خو هغه صحیح انداز باندې توبه نه وه چې دا کوم خسای په دغه لمبر جوړ کړی و بیا دی ته دا حکم ورنازل شو چې دا کوم خلک دا خسي ته عبادتي کړی دی دا د کښېني دا نور خلک دا تیرې پسې وخلي دی یو هیڅ حرکت نه کو وایي دی چې مړی کو د مرتد سزا نه نه چې څوک د دین نه مرتد شي کافر شي مسلمان د دغه سزا نن ه دا دو چې دا واجب القتل دی قتلیږي درې ورځې پورې مهلت ورکړی شي که واپس د هغې کفر نه په صداقت سره واپس شه ایمان یې روړ خو دا لکه نه وای مسلمان که بیا نه روړ قتل کیږي پک دوی کښې دا موقع دی تا نه شوه ورکړه چې چلو چې دغه س توبه وکوږې بیا معاف یې خدای پاک ورته وویل چې دی توبه دا چې څوک و مرګ ته ملا تړلی شي دا نور در چک شي قتل دی کو او بیا یې توبه قبیله ده خدای پاک هغه خبره چې زر دی چې ور ورسیږي و دی ته غضب من ربهم غضب قهر د طرفه د رب د دی نه و ذلتون او ذلیل ولایو ور ورسیږي فی الحیات الدنیا په ژوند د دنیو کښې چې په دغه لمبر هغه قتل وشي وکذلک په دغې قسم نجزی المفترین سزا ورکوه زه هغه خلق ته چې په خدای باندې درویغ تړي سامري چې د کوم دغه یې جوړ کړی و د خسای د دغه په هغه توبه په څه شي کې سره منافقت وله کیسه یې وه د هغې د پوره خو دا سزا نازله شوه چې موسی علیه السلام حکم وکړ چې د ده سره څوک بل بنی اسرائیل ول نزدېکت نه کو په دغه لمبر وه چې د دو په چا لوس ولګېده ده ته و فورا تبه ورتله په مخ چې په چا وې لوس لګېدلی و اخته و تبه ورتله او که بل چا په ده باندې خالي لوس ولګېده و سامري ته و فورا سخته تکلیف منه تبه ورتله او چې چا لوس پې ولګېده اخته و ځکه چې چېر لرې و د انسانونه نه پارېده چې بیا و څوک نژدې ورتلل اوریانه وې سیرا ورته کړه لامې ساسا چې لوس تر باندې ونه لګېږي په دغه لمبر د انسانونه د معاشرې نه کټ شه د ځناورې په معاشره کې وخت تېروو پروردګار عالم فرمی والذین هغه خلق عملو السیئات چې عملی نکو د ګنایي عمل ځنې وشي ثم تابو بیا دی توبه وکوږي من بعدها پس د دغه ګنا نه توبه چې
چاکی ما توبہ خدای ورته مقرر کو په ا طریقہ د بنی اسرائیل د پورا توبہ دا وا چې زونو مرګ تا ور کوي بس ژوند په دغه جی ختم د میرتوس د پورا د نبی علی سلام د برکاته چې توبہ خالی د زړول په صداقت سره پشیمانی تیرمه در تا ویلی دی توبه په شریعت کې توبہ دا تا وی چې یو ګناه وکي پتاب گونا بوندی بیاد زلال و ریب شمون شد چه دامه چبت کرو و کده خدای نفرمانی مو کرد دا یوا دواما دا چه آینده ده پورا کست وکی چه ارا چه مرش داغا بدامالی و بیانه و کده ده دوی اچه کم کور ده کرای دای کده خدای فرز المیز ده کزو و رجا ده خورلی و لید زاکوت آغال منزیناو کزوی رو ری آرزیو کزوی رو ری کده بل انسان دی حق خورلای و اغ انسان تاو اخپل شای ورساوی نیش ورساولای پشکوراو چی کم دای دیغنا بیا مافی غوری چی دا شای میدتونا پا زور پا ظلم پا دوکا خورلای دای تیر ماف کا کبیا دا سرای و چی تو دیدنا حق خورلای دای آشتانا میسو پارو لورش پتیا ندر تالا گیجی نده زمانی که پتیا لگه دا دای مرو زمان تیویر ورسوا که ایس پتیا نلگه دا بیا دم رشای ده خدای پنون بوده مسکینون تا ورکا و بیا داویا چه خدای پاکا تی اصاو پر مالک پسی ورسوی دا ها امید که دایشی چه خدای پدا طریقه بونده ماف کو نور د میشتوس د پوراخو توبا چه دا صادقه توبا یو سړی د ګناه نه وکوږي بیا سابو ته د خپل اختیار مالک نه یې کیدای شي چې سابو بیا ګناه درځوخه وشي بلکې روایتي ناکر درېمي چې که په یوه ارځ کې یو ګناه د سړي نه شپېتلس وره یې توبه ځنه وکړه او بیا شپېتلس وره دا توبه ځنه موته شوه خو چې اول توبه وکوږي په هغه وخت کې چې دا لږ هم نه وي چې خیر دی که بیا مې دا کور وکړه بیا دا توبه بیا خدای قبلوي پروردیګار عالم فرمی چې بیا د توبه وکوږي من بعدها پس د دغې نافرمانۍ د ګنایې نه و آمنو او په خدای باندې ایمان او یقین هم وي ان ربک بشک رب د تو ای پیغمبره من بعدها پس د داسې توبې نه لغفور بخښونکی دی رحیم رحم کوونکی دی دا خو د دی هغه ګناه جرم په منځ کې د هر ګناه قانون بیان شه اوس هغه خبره خدای بیانوي چې په کیمه باندې موسی علیه السلام سخت غصه شوی و ولما سکتا او هر کله چې سړه شوه عن موسی الغضب د موسی علیه السلام غصه اخذ الالواح وروی خستلې هغه تختې د تورات وفی نسختها او په هغه لیک د هغې تورات د هغې تختې باندې چې کوم لیک و په هغه لیک شوی و هدن د قوم د بني اسرائیل دپوره هدایت و رحمت او د هغې ټول حکمینه رحمت و للذین دپوره د هغې خلکې هم لربهم چې دی د خپله رب نه یرهبون ډریږي ایمانی وي پې چې پای عمل کړی سراسر د دی دپوره رحمت و بیا بني اسرائیل وي یو داسې قوم چې په خبره باندې وی بیا تیرې خبرې آرشای ویر کړل بیا یې نوي شکوک شبهات دا جوړ کړل بیا یې دا کیسې درته سره راونې کړې چې ښه موسی علیه السلام وایي چې دغه د خدای د طرف نه موته لیکلی کتوب دا میلاو شوی دی په یک وځي دا میش څرنګه یقین وکړي خو میش خو نه دی اروېدلی دای وایي کیدای شي چې دا د دمره وخت چې دولی تیر که میش تا وی څه ویلي وي چېرې او داسې و د تعلیم چاته وی راغلی وي بل بنی ادم چې هغو دا لیکل کړي وي ورته لو د خپل په څه طریقه کړي وي میش څرنګې دا یقین وکړي چې دا د خدای د طرف نه میش تا یو لیکلی کتوب ورغلی دی دا کیسې چې شیرې شوې
بیا موسی علیہ السلام خدای پکتا دا درخواست وکړه چې پروردگارا دغه قوم دا شکوک شبهات دي، حالانکه د یوه پیغمبر متعلق چې په دغه لمبر شکوک شبهات جوړ شي بیا دا څه کیسه شوه؟ دا د یهودي د بني اسرائیل یا د عیسایونه چې دا هغه د دی بایبل وکسې دا تورات د دی دغه تورات مختلفې سپورې دا شیینه دي لیا د دی دا انجیل وکسې چې نن یې ترجمې دي چې حکیم فضولیات دی په خپل پیغمبرونو متعلق لیکلي دي د دی په تورات کې د دی په انجیل کې لیا چې کیم فضولیات د خدای متعلق دی لیکلي دي داسې یوه خبره ځینې دمره د بې حیایۍ خبرې دي چې زه درته بیانولی نشم چې د ډېر یو معمولي انسان متعلق سړی داسې نشي ویلی چې د دغه داس کړی وي داسې کړی وي چونکې دی خپلې د دی عالمونې د دی راهبونې د خپل د پلوه غوان غلط کورینه یې کړل بیا یې په هغه په دغه لمبر کیسې جوړې کړې چې دا یې نپلونکي پیغمبر داس کړی وي داس کړی د ځون د پوره یې ښکي یو داسې جواز جوړول چې نورو د امیش قوم ویایي چې که دا د میژ د پیر دا د میژ عالم دا د میژ بزرګ که داس کړی دي خو دا دمره بده خبره خو نه ده ځکه نن په دغه یهود لیا په دا بني په دا عیسایون کې د هېڅ شي پیر و پیغور نشته امو سره شته دی دا د دی بایبل او دا هغه کتب کتابینه کله کله مې اس کتل د معلومات د پوره خو په یوه موقع باندې د یوه پیغمبر متعلق د دی د خپل پیغمبر متعلق چې کیم فضولیات دی لیکلي دي یاره دا زړه مې دغسې ځنې تسیه شو پانه وروسته مې کتل هم پرې شول چې موږ دا د خدای په کار ککړ چې چا متعلق چې دی د پیغمبرونو متعلق دمره د فضولیات یا عقیدې دي بیا د دی دین څه شی پوته شو نور دا په موسی علیه السلام پسې بل ورې دا شریک کړه چې میږ بیا دا څرنګې ومني دا د دی خدای پاک ته دا خبره موسی علیه السلام وکړه خدای پاک ورته وویل چې ټیک دو په دی کې مشرون ته رووله زو دی ته دا ووایم چې دا کتوب دا تورات مور نزیل دای پیراشي موسی علیه السلام ورته وویل چې په دا لکینا خلکو قومینه وي دولس په غوچو دی دولس قومینه وي په غوچو اکې سړي شپېتلس کسه یې مشرون دا ورته خوښ کړل چې دا به درسره لوړ شي موسی علیه السلام هغه کوهیتور ته ورسره بوتل په کوهیتور کې داسې کیفیت جوړ شو لکه د ګردو د غبار یا د وریځې شکل پاکی د پروردیګار عالم خبرې اوروی دی چې دا د موکې توب دی مور کړی دی تقریبا دی په دا باندې پیدل چې دا انساني خبره نه دو لکه موږ چې درته وکړه چې د خدای خبره د انسان باډۍ هره هره ذره یې داسې اوروي لکه دی میشتوس دغه ژینه یې چې اوروي بیا پاک شي بیا ځنې د شیطانت په وجه باندې دا وکړه دا خبره ورته چې بیا میشته څه پته لګي چې دا څوک غږیږي پیریونو غږېدلی وي شیطانونو غږیږي نعوذ بالله لی او څه شی وي میشته دا خدای ځونور جواد کړو چې میژ یې وویني چې غږېدو یې وویني چې دای غږیږي بیا دا خبره وي نور د هغې خبرې سره بیا په دای باندې نه وای د خدای د قهر یو اثرات روغی مخته دا خبره پروردیګار عالم کو وختاره موسی وقت ختم شوی دی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین اله العالمین د قرآن کریم علمینا د میژ د ټولې په نصیب وګرځوې څوک د قرآن درس و تدریس ترجمه ته غوږ نسي خدای پاکه ته د قرآن علمینا ور په نصیب وګرځوې خدای بیا میژ دی ټول ته په قرآن کریم باندې د عمل کړلې خدای تم عمل کوین کی په وګرځوې اله العالمینا د دغه درس د دغه قرآن د درس او د دغه د اروولې د دغه په نشر کول کې چې
چې چا اخلاص وی څوک ها په صداقت سره د دغه اول کو د عمل په نیت باندې پروردگار ټول ته د رحمت په نظر وکسي الہ العالمین دنیا آخرت کښلی کې خدای څه کمای څه نیمګړی وي څه حاجتینه وي خدایه نیمګړی پیرا کې حاجتینه پیرا وګرځوي پروردگارا مریضون ته شفا ورکې د پوره د نیک عمل الہ العالمین مردگون ته قبرینه د جنت بوخچی جوړې کې پسمندگون ته صبر جمیل ورکې ارحم الراحمین ذاتا چې چا زمن نوی نیک صالح زمن ورکی چا تا دی ورکڑی دی خدای ورتا نیک صالحی وگرزاوی خدای میسو پر کور پا سفر پا خیریت پا عافیت کے وسو تی الہ العالمین اچا پا کاروباری نکشی خدای پاکا نکسانی نوی خساری وی لینشتی تنگ دستی وی خدای دی غیب دی خزونی دروزی ورخلوسی که نکسان خسارای پا گڑا بدا پا گٹا بدا لکی خدای پا دالا که امن و آمان قائم و دائم و سوتی و صل اللہ خدای